نسان ته مور وي مور خو هغه مور یې چې پخپله په نور باندې خو بچي په سوري باندې ساتي چې زما مصیبتونه دې نور هم سوا کړل ته چې زما لاش وینې هله به تاسو ته احساس کیږي چې کوم سړی د خپلې ښځې حفاظت نشي کولی نو د داسې سړي سره اوسېدو نه ښه ده چې ښځه یوازې پاتې شي خو شجاع دې بیرې واپس رانغې زه به ستا د خلا دپاره درخواست ورکړم زما ټول ارمانونه تسلیم شي ابھی تاسو خلا غسل نہ واڑ ہیں سچ دامی مرضی بھی امی تمانا زیادہ پتا دا خو امی تاسو دہرا پی د مرضی خراب سنگت لے شے ولی ولی نشمت لے زندہ خواڑا مچے ہیرا خپل جون خپل ازوانی دے نخت میں تو انتظار کی خاوری کی سیدھا دے خوشحالی ہم دیتا واپس کول غوارم دا دی جو اندم بچ کول غوارم نو ہیرا پی چا خولا واخلی نو خوشحال بیسا پوادا خوشحال دا دادا شجا سرا دا دی حالت گورا ترنن پوری میں دا دی دا وادا نپس دا دی پا مخمان دی دا خوشحالی ہم اس کا ہون لی دا دا خولی ونیشی وی دا داغا پا مینہ کی اے تو تم رلوئی خبر ہے اور دو نفس ہم شجا یو فون نمو کو سگا میں پور تک اس احساس ہوتا نشتا سوک بہو سیدھا سی بے حصہ انسان سرا امی آگا دا شجا فون تروسا پوری بند رازی دیتا دی خیال دے دالا اسم داغا سرمیزی سو شو پتا ہی را او دیکھتا دا دی حالت تا اس چیتا سو ہر سوائے خما فیصلہ کری دا اس پر اللہ پا کلار کینم چی ہیرا خلا واخلی زنہ خوڑا مچی دا دادا سی پا پریشان ہے کہ دا ڈپریشن خکار شی او زان ہوا جنی او یا چر تا پاگل خانی دا لڑا شی زما پا خپل لور مرگ نشی پیرزو امی اپی اس تاسو ما تا خپل ہوا ہے زستا سو لبار سکویشم سمنا بس تو تو صرف دا دعا کوا جی تا خلو نشی گینی نو ستور تمنا رشتہ با ختم شی اور سر با زم زرا غوختیم تاسو تاسو ژوند دی شجاع ته ژوند دی ته څنګه ژوند دی ژوند دی څنګه ایتو څنګه ژوند دی ایتو شجاع آرام سره تا انداز شته چې څنګه زه دلته راځي درې جا ناو ریلکس ولې دې دروغ ویلیو ای پترګا دروغ دې ولې ویلیو سر کتم کوي تاسو ولې ویلیو چې زمړم وو یې غنځې دې وښنم دلته دلته نه شجاع ناٹ هیر ما سره راځه راځه رخصانه دا سنبال کې دا شکر دې د ډېر غټ مصیبت نه بچو مطلب هغه سوت خورته دا کاغذونه واپس نه راکول
هغه ویل چې د کانټراکټ پر رول سره توس دا کاغذونه واپس نشه اخیسته. نو هغه هغه تاسو ولې ویل شو دره زمخه خو تاسو پیسې اخیسته وی؟ د دې ستو روز عالمانو هم دا طریق وی. خدای مکه که یو ظلم دغه کیس شروع شوی وی کنه نو بیا دې دلدل نه راوتل ډیر ګرانو. الله دې خلیل بھائی سره ډیر خو کی په ډیر مینت زاره باندې هغه دې دا کاغذونه واپس راوغستل. شکر دے چھ منگا بشو گنی زما فہد پم چرتا پکم دل دل کین خطے وے تا تا پتا را تائرہ چیزا دے شجاد حالات نا خبر شو منو دیرہ پریشان شو سما خو پی زڑا خپا شو او سکین خو تا دا روخ و صفتو نا کئی داغا ما تا پتا را چھ پاغا سو منا سخت را اللہ دے ملش ہم دا خو غم دے دلتا کور والا خوشحال چیز الک بار تلے دے ڈالرے یورو او پونڈو نہ بگٹی ہو دے نہ ہوا گا جس خبر ہی چپک مسخت و مصیبتوں باندھ آگا دا پیسے گٹی بچے کولی دا سے چپی ہے ابو زاغ ایجنٹ پس ورغلند پیسو واپس اگستو دا پارا اگز ما ډیر بیزتی وکړل ویلې چې کله رسره پیسې وشن بیا به واپس در کوما دا همیت کالو پیسې ویغا بچي هیڅ خبر نه دا تانه خو زیات قیمتي نه دی ز باغستار سر صدقو غړم هیر بیگما څنګه به هیر کی زبط پسنا سے طریقہ کا پیسی ضرور رکھ لما بچے تو دنو کرے لٹون جاری سا تھا بس تب ہم اس دل تکار کے چسم وی او سنگم وی خپل وطن ہر سن خدے آہو بچے انشاءاللہ تا توا ڈیرا خلو کری ملاوے گی تا فکر مکاوا پیسو خو میں اس تم نشتا تا حرامو پیسا چی پکا مالا رازی و پاغیزی او آغا کالیم دا حرامو پا پیسو راغلیو تای روز آغا پیسے واپس مروڑا تا غیزی کا نور پریدے بس بس کئی ٹھیک دا تا دا هر سوال جواب ما سره نشتا خدا هر سما ولی وکړه دا زتا تا ویلې شما دیش کال وړاندې زرا غلو د خپل د خاندان جون خکول د پاره دا غوی جون خو خوشو خوزو زدل تپ یو دلدل کے ان ختم شاہین او ہرا زیو کامیاب بزنس مین گڑ لما ہو تا تپت دا زما دل تس بزنس دے چدل تر عالم نو تیو انڈر ورلڈ گروپ کی گیر شما تچا کاروبار چ ڈرگس او اسلوا ٹول جون میں لیگل تیر کرو سمر نامی او کور نامی بدل کرو خو پاکستان کے زمانے سو خبر نشو او بیا تہرا دا وادن پشت دراتو تاکم زیدو کرو زبا دی دروغ مجبور شما دا دمرا غٹ دروغ سنگ موی دمرا غٹ دروغ ولی موی دا سی تاسو خو بزب پوی کڑوی کنا تا دا چا پو وینائی سار شوی تا خو زما مرگم سار نکڑی گورا شجا
تینا مخی چی تا نورم پا دی دلدل کی ان خلیب تا خپل زان پولیس تا پا حوالا که و ریپورٹ شا او جی سم رزر کی دیشی خپل بیگونائی ثابتا که و پاکستان تا واپس لات شا بیگونائی؟ تاستا سنگا پتا دا چیز بیگونائیم؟ تا دیشو کالونا زمان داغ کاروبار دی ٹھیک تھا جی زم واپس پاکستان تلو دا پار تیار ہیں خو زما یو شرط پہ منے چتا سبم دار سے پریک دے او ما سر بہ واپس دے ما کا سنگ پہ ایئرپورٹ پکی خوا زما باقی ٹول جون بپ جیل کی تیر شی گور شجا ما مسافری کڑے دا خو بچے تاثر اللہ ٹول جوان پروت دے تو محنتی پاکستان کستا زیاد ضرورت دے گورا چی سمرا باد رہے ہوئے حمد سر تا دا سفر کڑے دے کدا محنت تا پا پاکستان کیوں کی نو سو چکا تسس نشی مندلے ددی زیدی مختصر جوان ماتا صرف یو سیز رو خو که یو انسان د خپلو د پار سکول غواړي نو هم هغه په خپل وطن کې هم کولی شي خو انکل تاسو دا ووایې زه بهیرا ته او ترور ته ستاسو په باره کې اوس څه وایم ګوره شجاع ما ستا د پاره د مرګ دا ډرامه کړې وه ته به دا د رو رښتیا کې زنور کپڑی نشی مینځه لته یې وینځه لا می مات شو یا الله دا سه تیز نور دی چې دا موسم به کله بدلیږي استغفار سوکی یا سوکی आवाज خو کا وکنا دایا دا سه مصیبت ته بس پوره راخی دیو جواب نه راکې چې سوکی ما سوکی دلندن خط راغلی دي سم د عدالت نوټس دی هه س س سیدی دا دا خلا نوټس ته هره د شجان خلا غستو نوټس را لګلې دي نه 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 زموږ نه دی پکار نه موږ ود د دستخط کړو شو زسا اور دلته نه نم دی پکار تو شو می سیدی دا دی و چې هغه چې دلته دستخط کو دا واخله نه کو ته دستخط ته مو یې کنه نم دی پکار بابا سی یوسا امی حوصله زګورم چې سیدی دا هغه دی و چې دا عدالت نه راغلی دی او دستخط هم پیو کو نو ته داسې کې بچی ته ما ته خو چې بده ته سکه دا ولې وته کې دسخت د زر کولو کې بده کې اخر لیکلې سدي ها سدي آی لا سو شو ها امین دا هو طلاق نامه ها طلاق نامه یا الله یا الله دا سو شو حوصله خیر بشي بچی تا ته سمې ما کې بګه سلی کړې دي تا خو راته وایا نو له بګه سلی کړې دي زرایا امی هغه مبشر بم بیا زمونږ نه لاړ شي وای نو بشما تا د سوې وای هر هغه ځان خته شي ته کړي د کلک سترګې وختي او زما غ خور ګوره د له زما سره خور دوه سره داس کار کو خدای دې بیخ باسي چې طلاق خو یو شل زره واخله په عدالتونو کې ولی شرمې الله ورشا پلار ته ټلیفون کوم ته وای چې مخ ته باشو او برباد شو کامران ته ټلیفون کا وای زما بچیا وای زما شو جا غ باشو ته خو هیڅ پته نشته دی هی الله زما شي په پردي وطن باندې روټه پسې نکتی هر ته خدای نه زیات ما شو مخ کاری دی یو پتا کې کو دې پرتی دی ای خدایا شاهین دا سوکړل دا د خلان او ټسترو لګ لا لا دومره نه دي خراب شي وي چې منګا عدالت نو ته لاړ شو لالا جی ما د ډیر سوچ نه پستا فیصله وکړه
زما د لور د ژوند معامله ده. شجاع کو مې خوشحالی ورکړی دی دیلا چې دلته او نو دلته به یې زپله وه. اوس خو بهر تلو باندې د لویې جدایي اذیت ورکوي لګیا دی. زه نه غواړم چې زما لور دې د جدایي عذاب او تکلیف وزغمي، ځکه مونږ دا فیصله کړې ده چې مونږ لا د هیرا خلا پکار ده. اے خورې، پرېږده چې اول زه شجاع سره خبره خوکم کنه. خبره شوې ده زما، هغه واپس نه راځي. الا څوک چې نه به راځي؟ ما ورسره خبرې کړې، هغه خداسه نه وي. فراز واپس راغی نو په جولو جولو پیسې یې ممتاله رالی گلی دي کنه. ته خو ډېره ناشکر ښځه، ته خو ټول عمر بس هم په دې اسد کې اخته اوسه. کله دې دا سوچ نه کوي چې زه د خاوند نه بغیر مې څنګه په سخته کې ژوند تیر کړو، څنګه مې د خپلو ماشومانو پالنه وکړه. خو تا زما دا سیرل زړه کتلی وې نو شجاع به دې تو تکلم نو پرېښې. خو زه نه غواړم چې زما لور په دې دوزخ کې وسوځي، ځکه دا فیصله ما ډېر په سوچ او فکر کړې ده. مالا دا ہیرا خلا پکار دا سم کا آخری فیصلہ دا. ہیرا بچی ستا سو فیصلہ دا. سما می چې کوم فیصلہ کئی سما د خید پاره به کئی. یعنی تو هم دا غواړی چې تو او شجاع دې د یو بل نه جدا شي؟ شجاع اوس زما هیڅ پروا نه ساتي. خولته کې وادم کړی دی. ای الله، دا وګوره زما په زوی اوس نور الزامونه لګي. لګوه ما خپله هغې سره خبرې کړې دي، ځکه خو د مبشر د سالګرۍ په ورځ په ما سره چل شوی و. خو پکار ده چې ته زما په خفګان پوه شوی وې. تا یې لږ هغه بابا له بوتلمه. ما خو په پټو سترګو باندې د شجاع په مینه اعتبار کړی و، چې اوس هغه مینه نه پاتې شوې نو د نور څه فایده؟ بس سما بچی، بس تاسو کته زمانو په یوازې ځان هر څه زغملو. ما ته هر قدرې نه ویلو. شجاع به د دې نه نور سوا سوره اسلم پدې کوي به نه خو یې راوسه زما په لور. وایه نور پکې پاتې څه شو؟ ځکه بس همدغه فیصله ده زموږ اخیر. ما ته هیرا د پاره خلا پکار ده. پولیس حراست کې دی، هغه به زر تر زر ریپورٹ کې. شجاع نامې ده. څه چل دی؟ رابطه و سره نه کیږي؟ ابا بار بار ملاوم، ته شجاع بھائی فون مسلسل بند راځي، ملاویږي نه. چې هر څنګه یې رابطه و سره وکړه او ټول الوته ووایا، د هغه د دوست نمبر در سره نشته؟ یو دوست هغه ته فون کوم. جی ہیلو، السلام علیکم. جی زه کامران خبر کوم د پاکستان نه، د شجاع بھائی رور. د شجاع بھائی فون مسلسل بند راځي، تاسو پلیز هغه سره زما رابطه وکړئ. سر
سوشو لکه سوشو سوخو آیا وای کنا خیر خودی کنا حباب شجاع بھائی ڈرگز کیس کی ملوث تھے پولیس هغه پسې لګېدلې دي پولیس یا الله یا الله دا سوچې د مار بچی څه قصور دی زما بچو خدا چلونه نه ورځي یا الله د بهر ملکونو پولیس کوم ډېر خطرناک کی زما بچی مې نیولې خو دی خبر چې څه سمې وزر کړي یا الله زما بچی خپل کور ته راول د ځان به بیا نه جدا کوم خدا چپ وکړه ته دا هر سوم تا کړی دي یو خدای ما پسې نښتې ما د ته وی چې د خپل ملک او چر وټیم خدا خوستا سپور نه تیرې دا په قدار نه کې ناستی او اخیر دې هغه بار ولیږو ما خو دا هغه د خې د پاره کړو دا هر څه خې د پاره دې کړو دا دې ستا خو یو وړخته د هغه کور تبا کېږي بل طرف ته د هغه مستقبل خو برباد شو هیڅ وسره پاتې نه شو یا الهي ته رحم وکړه یا الله ته کرم وکړه خور سو کولی شی ربا بھائی او بابی چیرے مبیا لوے مبشر خلا ډیر وړکې دی بھائی خو هغه سره لا تر اوسه صحیح مینم نه ده کړې زما دعا قبول کې ځکه چې هیرا بابی خلا وانخلی تمنا ولی دونه جاړی سو شو چا د پاره جاړی تو بایو بابیلا کامران او زم پریشانی ام ډیر غیلا تاسو م دواو کې کنا چې دا غی طلاق نشي تمنا ز دوا کوم خو پته نشي الله تعالی ته سم منظور ده تاسو بابي ته فون کو آو سو ظلم ورته کړل خو هغه چته نه اللہ کی چی سمجھ زوشی شجاع بھائی کورتا واپس راشی خو خو سو اگر ڈیر بد پا کیس کی گیر شوی دی داغا واپس راتلل نا ممکن دا ندی مطلب خو دا سی شو لکا کالا غختل نو هر سبا ٹک شی واپس خبر آئی شی کنا آو چی اللہ غواری نو ضرور اگل مون ٹول دوا گانے کو او اللہ دوا گانے قبلولو والا دے No, no, listen, listen, listen. I totally agree what your point is. But see, app development is time-consuming period. So you have to give me 3 days. Yeah. No, no. See, listen. 3 days, 3 days. I promise, I promise. Okay, let me call him, let me call him. Oh, no worry. Sir? Hello? Check your email, I'll receive it. چیک اپ بیا ماده کالو کا زر کوا زویٹ کو مخا بائے سر شتا ستونه بیزی نه زمول را وختما زکه کګ یو انسان د خصیز د پارا لګ غونت انتظار وکي نو سبا د خبر نه دا کینا کامران ته حیران شوی او مبارک شه نن نه بتوم دې کمپنی کی جواب کی ایز ان اسسټنٹ
دا والا دا دے ستا اپوائنٹمنٹ لیٹر نن نہ تد دیک اپنے امپلائی تب ما اسسٹ کے ریلی تھینک یو سو مچ یار تھینک یو مینگ یو ہی ضرورت نشتا دا یو خ دوست پا بل دوست باندے حق وی او ما خپل حق ادا کو نو کریم ادھر کا تا خو ہمیشہ دوستی پا لے دا بس زبد گمانا شوی ما خا خا بس اوس دا زڑے خبری ٹولے ہیرے کا او خپل جاب توجہ ورکا زما پیے دا رابیہ اگر بتا پا ہر سب باندے پوئے کی زب تا سر ناس تو مدلتا خو زب زما چرتا جی یار کوٹ زما ہیرنگ دے بابی دا خلا مقدمہ دائر کرے دا تا اللہ تعالیٰ نے دعا ہو کہ چھے ہر سر ٹھیک شی زما تو آگاہ نے بتا سر ہمیشہ وی تھینک یو خا ٹھیک دا چھے خکار کے نو ڈیر زر بتا تا ترکیم ملاو شی رازا تارا بیا سر ملاو کم کم رازا رازا ہیرا تیار اشا ولی امی سم مطلب چی ولی کوٹ تتلل دی دا خلا دا کیس تاریخ دینن کوٹ ہیرا دا پتا سا چلو شو پا پویولو پویولو دے سڑی شو پویی گے والی نا پا خبرا دا زلو دے مضبوط کا خبلا دا جشپ اڑاندی با تا پا خبلا ام دا خبرا کے چیتا دا شجا سر نو سی دل غواری امی دا ٹولے خبر وزال تا سنگ کوما خبر باورا سما پا خبر زان پوئی گا ام تبا ہر سوے پوئی شوی باہر روز تیار ششابا شجا یوزل خوجت کفون شاہین خدای دو خوشحال مکا تا زما کور برباد کو اللہ دی تام پخپل بچو خوشحال نکی زلدا دی سر پوشی ہائے تا کور تا خور نے برباد کڑے تے پخپل برباد اے آو بس لگا وا تم پ مائل جام اول گوا دا عدالتوں نے تما ٹوڑ رکھ کر یہ دسلمی نہ بتا شجاع بارت لو تلم سولو نہ بنن منگ دار وز لیدا تلا سنگ خبر کے کم ایو مور بد خپل بچی دے پارے بد سوچ گئی ما خود اگے دخی دے پارے سوچ کڑو افسوس سر تا تویم سکینے دادا ہر س داغه د خو دا پارا نه دکڑی ویم چ پیسو دا پارا دکڑی دی در پ در د ک زما شجا خبر نه ہم چ بکم حال کی بیا غریب قانون س س بکیا غ سرا دا ہر س ستا پو جو شو سکینے ما خود هر تا مخ که نوی هیچی دا دیزه او چکڑا صداقه ده ندی رخ دا کو تازم هاو نمان دا که دل تا پاته او نسو نسو خو بے گٹه لکنا کامران خو ماشاءاللہ پا ترکه لگه دی اغمم ترکی کولا خونا خوستا پشان بے صبری او ناشکری خزی دخپل زوجوندم خراب که او بینگورم نا نو ہرا سر ما سے کڑی دی چگا دالت تے خلا نہ پار لاڑا دا ٹول خبر و تخپل مور کھولی دی زگو ہرا دا سے غلط گھر کو یا خدایا شاہین پسپو باندې ما تکی شاہین تا خیرے مکا و تو آغا چھ دا ہر س کئی تخپل لور دا خمس تک بل دا پارا کئی خ تلا کھلی دل دا پارا دا غی دا مستقبل دا پارا دا کار کئی ٹھیک دا خانہ ٹھیک دا گورا سکینے کلچ یو خاون د خپل خزی حقوق پورا نکړی شي خپل ذمہ واری پورا نکی
د خپل خزه حفاظت ونکي نو خزه ته حق دی چې هغه د خپل خمس تکبل لپاره څه چې غواړي هغه وکي. عدالت لو ته تیار شه. زه خو د سرې نه ځم، زه نه ځم په دې عمر کې. هغه شاهین دی لاړ شته، هغې ډېر شوق دی، زه خو نه ځم، معاف کې. هره بچی ګوره، یو ځل بیا سوچ وکا، په یخو دماغو سوچ وکا. ګوره، تا چې څه ذمهواري ده، څه ضرورت دی، د خپل حیثیت مطابق پیسې پوره کوما. بھابی، ستاسو د مبشر چې څومره خرچې دي هغه به زه پوره کوما. تاسو پلیز دا قدم اوچتوئ. خرچې زم پوره کولی شم ددی، او ذمهواری روره اوچتولی شي ددی. خو د خاوند حقوق به څوک پوره کوي ددی خبرې جواب شته تاسو سره؟ خبر چ عدالت کی بس کی گی تما بچی تک پتہ نشتا چدل تسکی دل تک کبھی کبھی کہانی اشمی کیا مت راگو سما معصوم بچی التناس تھی وہی ہیرا ڈیر بد دیو کل وہی شین خوشحال مشی چتا سما د بچی کور برباد کو. یا اللہ زما د معشوم بچی تمل شی خدایا. یا اللہ زسو کما بس تا پاسن جان پر بس خدایا نور بی وس شو د وس بار د کمرہ. واپس رالم خفا پدی ہم جستا بچی ناکام دے کور ترا خاون خلاف دخولا مقدمہ کرے دا. ته د خپل خاون شجانه خلا اخیستل غواړې؟ بابا
بائی تاس لڑ شے خودی دا پارا بابی بچ کے یار بے نو پری خودم واؤ روا بیبی تاسو چوپ ولی ای تاسو دا اوائی چه ستاسو دا خاون سلوک تاسو سرسنگ دی هیرا هیرا سو شو بتا جواب ورکا کنه تسوی ولی نا جیسی اصل کی پریشان دا کنه نو زکا جواب ندر کئی تاسو لا خبرو کا اوائی ورتا په کیس کې لیکلی دی چې ستاسو خاوند د دې ملک نه بار دی او هغه ستا حق او فرض نشي پوره کولی تاسو صرف په دې وجه خوله اخیستل غواړئ یا څه بله وجه ده نو ته د خپل خاون شجاع صاحب نه خلا اخیستل غواړې هیرانه زما خبره اوره هیرا زما خبره اوره زه به تا کلم اوس نه پرېږدم هیرا په خدای مې د قسمې زه به هم دلته اوسېږم دلته به محنت کوم دلته به هم ستا د پاره ګټه کوم پلیز هیرا ما مه پرېږده پلیز معاف مې که کنه یار نه نه زه خوله نه اخلم رمضان